بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. سورة الحج مخکې آیتونو کې تذکره د دې و چې دا خلق د دین نه اوړي ډډې تاوي خلق گمراه کولو د پاره دا قصې کوي. قیامت پر ورځ باندې د خلکو د پاره به عذابي د سوزولو او هلته به ته دا ویلی کېږي چې دا د دې وجې نه چې مخکې تا کوم عمل کړی و. الله هیڅ قسم ظلم په چا باندې نه کوي. بعضې خلک دي نو هغه په شک کې لګیا دي عبادت د الله کوي نو که خیر ورته ورسېږي وایي دا ښه ده دا دین ښه دی وایي مطمئن شي په هغې باندې او که فتنه ورته ورسي مصیبت ورته ورسي وایي دا څه سپېره دین دی لاړ شي واپس شي انقلب علی وجهي نو چې واپس شو د دین نه د الله د بندګۍ نه د الله د عبادت نه لاړ تاواني شو په دنیا کې هم په آخرت کې هم او دا غټه نقصان خساره دغه ده. داخله د الله نه سوا نور چاته آوازونه کوي دا هغې وله نه نقصان ورکولی شي نه وله فایده ورکولی شي. دارنګه که آواز ورته کوي نو فایده وله نشي ورکولی که آواز نه کوي نو نقصان وله نشي ورکولی یا که آواز ورته کوي د هغې بندګي کوي نو هغه ته ضرر لرې کولی نشي او فایده وله ورکولی نشي. د الله نه سوا بل چاته چې آواز کوي نو دا خو ډېره لرې د حق نه ګمراهي ده. دی چې آواز کوي د الله نه سوا بل چاته نو دا خو شرک دی او د دې شرک دا نقصان د فائدې نه زیات دی. فائده به صحیح خلک خبره کوي وایي ښکارونه یې ګټل غوږونه یې وبیلل او نو چې ښکارونو په ځای باندې نقصان د نور وکړو د الله نه سوا بل چاته آواز کې نو د فائدې په ځای باندې نقصان کیږي نو ډېر بد ملګری دی ډېر بد دوست دی ډېره بده ملګرتیا ده دغه. بیا تذکره د دې کوله چې الله به جنت ته داخلی هغه څوک چې ایمان راوړی عمل صالح کړلی داسې جنتونه دي چې د هغې د لاندې به ولې بهیږي. یقینا الله کوي څه چې غواړي. ورپسې د یو سړي په ذهن کې دا خبره راتله چې دې سړي سره الله امداد ولی کوي دته دا وحی ولی راځي و دې لګیا دی هسې وچ پوچه سوځي نو د هغې دپاره علاج ذکر کوي. یو خدا ده چې دی د بره طرف ته رسۍ زوړنده کی او هغه دې راولي او خپلې مرۍ ته دې واچوي نو په هغې باندې ځان ته زندي کي او ځان دې مړ کي. هلکه په دې کې اوس ستا څه کار دی؟ الله رب العزت د یو سړي سره امداد کوي نو ته په هغې باندې ولې سوځې؟ ستا نه هستې خو اغستې نه دي که نه ستا خو څه نقصان یې نه دی کړی چې نه دی کړی نو ته ولې وچ پوچه سوځي؟ دغه چل وکړه چې پته به دې ولګي ځان مړ کا په خپله غوسه کې غوسه به د سړي ختمیږي په دې باندې چې دی مړ شي ابه یې مړه شوه ته به وشلېده دی مړ شو غوسه یې ختمه شوه. دویم د هغې تذکره په دې طریقې باندې کېږي
د دا خیال دی چې الله دې د سره امداد ونه کړي په دنیا آخرت کې، دا وحی نه راځي، د سره امداد نه کیږي. نو دله پکار دادي چې اسمان ته دې ولار ولټي او اسمان ته دې وخیږي، ولې دا ټولې فیصلې خو د اسمان نه کیږي. نو الته کې دې لاړ شي او هغه ځای کې هغه فیصلې دې بدلې کړي، الته کې د هغه ځای نه دا بندي کړي. تلی شي اسمان ته خطی شي، وینا دا خو نشم کولی، چې نشي کولی نو سوړ کې نه بیا. په دې خبره باندې به هم د دې دا غصه ختم شي چې 4 دن نه کیږي، وستې نه رسي، په قلاره کېنه که نه غلی کېنه. یو طریقه بله باندې د دې خبره کېده، هغه څوک چې هغه سوچ او فکر کوي په دې باندې چې دنیا کې 2 قسمه خلق دي، یو مسلمانان دي، مؤمنان دي، موحدان دي، او بل طرف ته کافر دي، مشرکان دي. نو بس دې دغه سوچو کې زه چې الله ته آواز کوم نو الله ماله څومره کارونه کړلي، او دې چې لګیا دی نو دې بت ته آواز کوي، دې بل چا ته آواز کوي، غیر الله ته آواز کوي، نو هغه ولې څه کړلي. دې کې چې سړی سوچ او فکر وکړي نو دا دی به مطمئن شي په دې باندې چې څه چې کوي الله کوي، څه چې کړلي الله کړلي، او دا نور چې دې خو هېڅ نشي کولی. نو که څوک په دې باندې څه غصه وله ورځي نو هغه غصه به د ختمه شي. دارنګه یو خبره بله کوله چې خپل ځان حال دې سړی وګوري. یو سړی دی چې هغه د دین په مجلس کې ناست دی، ماحول کې ناست دی، درس کې ناست دی، بیان کې ناست دی، جماعت کې ناست دی، د خپل زړه حال ته وګوري چې د زړه مطمئن په کم ځای کې دی. یو طرف ته دا حالات دي، بل طرف ته د لاړ شي دنیا په کار کسب کې اخته شي، د په فضولیاتو کې، په غفلتو کې، په امپړتو کې اخته شي، د په ګانو بجانو وغیرہ په دغه شیزونو کې اخته شي. نو دې وګوري د زړه تسلی دلته میلاویږي که هلته میلاویږي. نو دته دا واضح پته به ولګي چې آو د زړه تسلی هغه دلته کې د الله په کتاب کې ده، د الله په دین کې ده، د الله په یادو کې ده، د الله په دین باندې په عمل کې ده. ا دې نور ځینو کې خو تسلی نشتی، هلته خو پریشانی ده. دغه سي سړی که ځان له سوچ کوي، سړی په دنیا کار کسب کې اخته دی، دی سخت پریشان دی، دی راشي مانځله مونځ چې دی کوي الله طرف ته متوجي ولاړي، نو د ده په دغه لږ ساعت کې د دنه د دنیا غمونه فکرونه ټول ختم شي، د بس الله طرف ته د توجهي غمونه فکرونه ټول هر سلاړ شي ختم شي. او دغه سکیږي سړی تجربه وکي، پریشانی عالم کې د لاړ شي مازه باندې ودرېږي، د جماعت ته لاړ شي، د یو دینی ماحول ته لاړ شي، دا پریشانیانې به ختم شي. هغه کم وخت چې دلته کې تیریږي نو هغه به ډېر په آرام باندې، په سکون باندې، اطمینان باندې تیر شي. بیا ورپسې الله رب العزت تذکره کوي دنیا کې قسم خلق دي، مؤمنان دي، یهودیان شتي، صابئین شتي، نصارا شتي، مجوس شتي، مشرکان شتي. دلته دنیا ده خلق وی ګړه وړه وه لاړه تیره شوه، ډوبه دنیا وه ډوبه لاړه، وینا دا ډوبه نه ده، ډوبه نه ځي. هلته کې دا ټول هر څه دا چې راشي
الله به هر یو جدا جدا کی، د دې په منځ کې به فیصلو کی. ولې الله رب العزت سره چا چې څه کړلی د هغې ټولو علم د الله سره دی او دا ټول به دغسې ښکاره کېږي. ده ته به مخامخي انکار به نشي کولی دی. مخکې یو ځای کې موږ تذکره کړ وه، چا ویلي ده چې دا کم څه چې کولی کېږي دا ټول رانغښتی کېږي، د دې ټول هر سنه یو ریل جوړولی کېږي. دا پخوا خو دا خبره لږ ګرانه وه، اوس خو دا خبره اسانه شي ده. ځای په ځای باندې کیمرې لګېدل دي، نو کله چې کیمرې نو دی خو د هغې نه ځان یو سیټ ته کوي، هلکه حلال شي ګورې ښه مه کوئ، کیمره لګېدل له کیمرې سترګه وایي تا ته ګوري، او نه دا تا ته ګوري نه هلته کې د الله رب العزت چې کومې کیمرې دي هغې نه ته بچ کېدی شي. څه د دې نه خو به ته بچ شې څه طریقې باندې سړی پې څه پرده واچوي، په دغې کیمره باندې سړی خړی کي نو بیا به یې نیني، پرده پې واچوي خټه پې وتپې بل څه خړوالی پې راولې بیا به دې نیني. لیکن د الله کیمره هغه داسې دی چې هغې نه سړی پټېږي نه، هغې باندې سا اچولی کېږي نه، هغه خړېږي نه. ورپسې مسله ذکر کوي، دلیل په توحید باندې، بیا د قیامت حال هغه پیش کوي. ان الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات، یقینا الله داخلي هغه کسان لره چې ایمان راوړی عمل صالح کړی جنت ته. الله به داخلي هغه کسان چې ایمان راوړی او عمل صالح کړی جنت ته چې بهیږي لاندې د هغې نه نهرونه. یقینا الله کوي څه چې غواړي. من کان یظن ان لن ینصره الله فی الدنیا والآخرة، د چا چې دا خیالي دا کوي وسم کوي مخکې هم کاو لګیا دی، کان یظن وي همیشه د پاره دی دا خیال کوي لګیا دی استمرار دی. الله ینصره الله چې الله دې چرې امداد ونکړي د سره، د دې پیغمبر سره دې ونکړي، د دې موحد سره دې ونکړي، د دې مؤمن سره مسلمان سره دې ونکړي. فی الدنیا والآخرة، په دنیا او آخرت کې. فلیمدد بسبب الی السماء، نو پکار دی چې اوږده دی کی یو رسی آسمان ته. ثم لیقطع، نو بیا دې کټ کی. خبره داسې کوي ټولو باندې پټ کېږي. بیا فلیمدد بسبب الی السماء، پکار دی چې اوږده دی کی یو رسی آسمان ته. سبب دی وګوري، سبب سره خېجي به آسمان ته، نو څنګه به خېجي؟ په رسی به خېجي که نه، اندر پای باندې به خېجي. نو ګوره ځه سبب وګوره، لار وګوره، لار الټوه چې آسمان ته کومه یوه لار تلله، نو هغه لار باندې وخېجه، نو هلته کې لیقطع، نو هلته کې چې دی کله وخېجي نو هلته کې دې کټ کي که نه، کټ دی کې نصرت به کټ شي، امداد به نه راځي بیا، نو دی به خوشحاله شي. فلینظر، نو پکار دی چې او دی ګوري حال یذهبن کیدو ما یغیظ، آیا بیایي چل ول د دا چل د دا تدبیر هغه چې دی غوسه کوي، دی چې په څه باندې غوسه کېږي. نو د دا تدبیر دا چل دا به د دا غوسه ختمه کی. آیا فلیمدد بسبب الی السماء، پکار دی چې اوږده دی کی یو رسی اوچت طرف ته، اسمان وی اوچت ته. نو په دې معنی باندې بعضې وایي کل ما علاک فهو السما، تا باندې چې اوچت دی نو اسمان دی ستا پاره که نه، نو بره چت ته دې رسۍ اوږده کي، نو هلته کې دې وتړي، نو را دې ولي، نو خپلې مرۍ ته دې واچوي. ثم لیقطع، نو ځان دې په هغې باندې مړ کي. باندې خلک خبره کوي یو مړ شه، یو چونګ اوبه راواله او په چونګ اوبو کې مړ شوی، ځان مړ کوي. ثم لیقطع،
نو بیا دې کټ کی څه خپل ځان دې پانسی کی پاغي باندې فلینظر هل یذهبن کید ما یغیظ نو دې ګوري نه چې آیا بیا ختمی د دا چل د دا تدبیر د هغه چې دې غوسه کوي او بل دو من کان یظن لن ینصره الله او د ګوري چې الله دې چری د سره امدادونه کی یو طرف ته هغه خلق دي چې هغه د الله نه سوا بل چاته را مدد شوی د بل چا نه امداد غواړي د بل چاته را مدد شوی د بل چا بندگی کوي د الله نه سوا د بل چا کوي نو هغه شي د چې د چا بندگی کوي کاغه سړی دی کاغه پیر دی که فقیر دی که ولی دی که بزرگ دی پیغمبر دی ملائک دی هر څه چې دي هغه د دې سړي سره امداد کړی دی دا سوچ ولا پکار دی کنه نو چې نه دی کړی دا سوچ او فکر چې دی وکي نو دا سوچ او فکر به ټول دې طرف ته راشي چې هر څه چې کوي نو الله کوي ښه بل څوک نشي کولی وکذالک انزلنا آیات بینات دارنګه نازل کړي موږ د قران کریم لپاره آیاتونه واضح وان الله یهدی من یرید یقینا الله هدایت کی چاته چواړي نه الله هدایت کوي هادی الله دی نو قران کریم متنصب کی قران کریم ته کې نه قران کریم وته عزت کی قران کریم معنی عمل وته نصیب کی ان الذين امنوا والذين هادوا یقینا کسان چې ایمان راوړل والذین هادوا کسان چې يهودیت اختیار کړل والصابین کسان چې صابئین دي والنصارى نصرانیان دي والمجوس مجوسیان دي والذین اشركوا کسان چې شرک کړل دا ګڼ خلق دي مؤمنان دي يهودیان دي نصرانیان دي صابئین دي مجوس دي والذین اشركوا او کسان چې شرک کړل دا غنی ډلې شوې نو ډوبه دنیا ډوبه ونزي ان الله يفصل بينهم يوم القيامه یقینا الله فیصله وکړي د خلکو په منځ کې د قیامت پر ورځ ان الله لا على كل شيء قدير یقینا الله دې په هر شی باندې گواه على كل شيء شهید الله دې په هر شی باندې گواه دی علم تران الله ایتن ګوره یقینا الله تا سجده کوي هغه ته من فی السماوات و من فی الارض هغه څوک چې په اسمانونو کې دی او چې په ځمکه کې دي په ځمکه کې څومره دي په اسمانونو کې څومره دي انسانان دي پیریان دي ملائک دي دا ټول الله ته سجده کوي یو امر تکوینی دی نو پدې کې ټول الله ته محتاج دي الله خبره ټول مني دانه چې یو سړی وي نه زه نه پیدا کېږم وسو زه به بیا چې کال دورستو پیدا شمه هېڅ اختیار نشتی دا امر تکویني دی په دې کې هر څه چې کوي خو بس دا به ښه الله چې کوم وخت ستا پاره مقرر کړی په هغې باندې پیدا کېږي به بیا کوم سړی وي نه زه اوس نه لویېږم ما اوس لویېدو ته ضرورت نشته زه به لږ وروسته لوی شمه دا د ده په خپل ځان باندې مې اختیار نشتی ښه دغه سیاخوا د نور څومره سوچ فکر کې د په خپل ځان باندې هم په خپل بدن باندې لاس نه رسی کده حکم کوي بادشاہ حکم کوي بعضې خبرو کې زړه ته حکم وکړي هلکه دلته کې بیان کولی کېږي غوږونو تاسو به ناورئ ښه غوږونه د خبره نه مني خبره کولی کېږي نو هغه اوري دی وایي زه دې نه اورم غوږونو کې ګوتې کېدي شوړې وله ورکړي نو هله به بیا داسې چې بیا به نه اورېدی کېږي لیکن چې دا شونه پکې نه وي هسې ورته حکم وکړې ما اورئ نو هغه هر څه چې اوري به د ده چې کوم نظام دی نور دننه
ډوډۍ راواغسته هغې وخوړه ډېر شی ورته وایي او معدې ته وایي صبر به کوې ښه زه ځمه په سفر باندې نو دا به ته لږه لږه دا ما د 2-3 ورځو سټاک په یو ځای باندې خوړل دی نو ته به لږه لږه معده کوې ښه چې 3 ورځې زما خوراک ته ضرورت را نه شي نه مني نو دا الله تابع دي په دغه امر تکویني کې او دا نور څومره چې دي د دې انسانانو پیریانو نه علاوه ټول د الله تسبیح وایي څومره زنده سر دي سدي مرغۍ دي او کومې ونې بوټي دي سدي هر یو شی و ان من شیء الا یسبح التسبیح بحمد ربه ولکن لا تفقهون تسبیحهم الله وی دا هر یو شی تسبیح بیانوي لیکن تاسو داغي په تسبیح نه پوهیږئ نو تابعدار دي د الله د پاره هغه چې په اسمانونو هغه څوک چې اسمانونو کې یا چې بزمکه کې دي والشمس والقمر نور اسپوم هم د الله تابع دي والنجوم والستوري والجبال غرونه والشجر ونې والدواب وزند سر وکثیر من الناس او ډیر د خلقونه داسې دي چې په خپل لحاظ سره دی لګیا دي تابعداري الله کوي وکثیر حق علیه العذاب او ډیر د دې خلقونه هغه دي چې لازم شي د پاغي باندې عذاب ومن یهن الله او چا چې الله اهانت کو فما له من مکرم نو نشته داغي د پارا سوک عزت ورکون کې سوک نشتی یقینا الله کیس چې غواړي هازان خصمان اختصموا فی ربهم دا دوړلې دي چې جګړه کړل د خپل رب مبارک فالذین کفروا کسان چې کفر کړل قطعت لهم ثياب من نار دا کسان چې کفر کړل نو کټ کول کیږي با د دې د پارا جامې د ور بوله جوړول کیږي بعضی ځینو کې خبره خلک داسې په یوه طریقې باندې کې الګ راز یو جوړه د لسری کم وي تعالی یو جوړه کټ کم وي جوړولو ته وي راشه تعالی یو جوړه درکو جوړه دلوالم وي نو دا کسان دي چې کفر کړل قطعت لهم ثياب من نار نو جوړول کیږي د دې د پارا قطعت دا وې ماضیه تحقق وقوع د پار راځي وسنه کیږي چې وسوګ لګیا دی د جامع ول جوړای نه جامع نه جوړوي وسو یا جوړی کړی دی لګیا دی کټکړې شي وی دی په پار نه کله چې دی جهنم ته لاړ د جهنم د ور جامع بدی ته اتوماتیکلی واغستول شي قطعت لهم ثياب من نار نو کټکول کیږي بدی د پارا جوړول کیږي به پارا جامع د ور یصب من فوق رؤوسهم الحمیم اچول کی اړول کیږي بدی په سرونو لا پاس باندې ګرمي وبو یسحر به ویل کیږي به داغه په وجبانه معافی بطونهم والجلود چې دې په خېټو کې دي او سرمنه ولهم مقامع من حديد او د دې لپاره ګرزونه به د وسپنه کلمہ ارادوا ان يخرجوا منها کله چې اراده کوي دي چې او دیوسی د جهنم نه من غم من د غم په وجه د تکلیف د وجه نه غم د وجه نه وعیدو فیها نو واپس کولای بشي په دې جهنم کې ګرزونه به وسره ملائک به ولاړي هغه چې ول راپری دي مزتبه بیا ورولي وذوقوا عذاب الحریق او ویل کیږي به اوسګي عذاب سوزون کې من کان یظن علی ینصره الله د چا چې دا خیال چې الله دې امدادونه کې د سره په دنیا او آخرت کې فلیمدد بثوابین الی السماء نو پکار چې وګد دي کې ورسې اسمان ته ثم لیقطان بیا دې کټ کی فلینظر هل یذهبن کیده ما یغیظ نو آیا نو ودی ګوري هل آیا بیای هل یذهبن کیده آیا بو بزی د دا چل هغه چې دی غوسه کوي وکذالک انزلناه آیات بینات دارنګه نازل کړي موږ د قران کریم لپاره آیاتونه واضح وان الله یهدی من یرید یقین الله هدایت کوي چې چاته چغواړي ان الذين امنوا یقینا کسان چې ایمان راوړل والذین هادوا کسان چې يهودیت اختیار کړل او صابین کسان چې صابین دي
والنصارى نصرانیان دی والمجوس او مجوسیان دی والذین اشرکوا کسان چې شرک کړل ان الله یفصل بینهم یقینا الله به فیصله کوي د دې په منځ کې یوم القیامت د قیامت پورز دې د فیصله عملی وي بیا ان الله علی کل شیء قدیر یقینا الله دې پار شی باندې قدرت لرونکې علم تر ان الله اے تنګوري یقینا الله ته سجده کوي دا الله تابع دي هغه سوچ په اسمانونو کې دي چې بزمګه کې دي نور اسماء والنجوم والطور والجبال وغرنا والشجر والوني والدواب وزند سر وكثير من الناس او ډیر د خلقونه وكثير حق عليه العذاب او ډیر د خلقونه داسې دي چې لازم شه د پاغي باندې عذاب ومن يهن الله او د چا چې الله اهانت کو نو فما له من مکرم نو نبی داغه د پاره څوک عزت ورکوونکې چې الله یې ذلیل کی نو څوک به ول عزت ورنکی یقینا الله کیسه چې وغواړي هاذان خصمان اختصموا فی ربهم دا دوا ډلې دي چې دی جګړه کړله د خپل رب په باره کې د خپل رب د توحید په باره کې فالذین کفروا کسان چې کفر کړل قطعت لهم ثياب من نار د دې لپاره کټکول کېږي جامې د اور یصب من فوق رؤوسهم الحمیم اړول کېږي به د دې په سرونو باندې له پاسه ګرمې اوبو یسهرو به ویل کېږي به هغه چې د دې په خېټو کې دي والجلود او سرمنې د دې اوبو په سره ګرم اوبو په سره باندې هغې په وجه باندې د دې سرمنې به ویلی شي حدیث کې راتله یو راځي چې کله مخ ته نږدې کړي نو دا لپاسنۍ شونډه به نیم سره پورې وتښتي او لاندنۍ شونډه به د نامته راځوړنده شي بل راتله یسهر به ما فی بطونهم خېټو کې چې څه دي نو فقطع امعاهم قرآن کریم کې مولا وایي فقطع امعاءهم نو د دې هغه کلمې به کټ کټ کي نو حدیث کې راتله کته به ترې وغورځېږي ځمکه باندې الله ټول نظمږه وساتي یسهر به ما فی بطونهم ویلی کوي به هغه څه چې د دې په خېټو کې دي والجلود او سرمنې ولهم مقامع من حدید او د دې دپاره ګرزونه به د وسپنې کلما ارادوا ان یخرجوا منها کله چې اراده کوي دا خلک چې ودیوځي د دې جهنم نه من غم من د غم په وجه اعیدوا فیها نو واپس کولی کېږي به دې پای کې وذوقوا عذاب الحریق ویل کېږي به وتوس کوي عذاب سوځونکې الله رب العزت موږ قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله بل دوره منافع